د شازیب د سکول استادې تازه بیان ورکو. شازیب په سکول کې څنګه وخت تیرولو او سکول کې کریکټر څنګه وو د ټول حقیقت نه ځان خبرولو لپاره د هغې مس چې کوم بیان جاری کړی دی دلته در سره شریکوم. دا ویډیو تر اخره وګورئ چې تاسو په حقیقت باندې پوه شئ. قدرمنو ملګرو، د تیرو دوه ورځونه به تاسو د شازیب کیس ګورئ چې هغه سره کوم ظلم شوی دی او هغه وژل شوی دی او ځینې رپورټس دا وایي چې خودکشي کړې ده، خو د دې لا تر اوسه صحیح معلومات نه کیږي. خو اوس د هغه استادې په خپلو خبرو کې ویلي دي چې شازیب ډیر زیات غلی ماشوم و او هغه هیڅکله داسې کار نه و کړی چې موږ په هغه دا شک وکړو چې هغه د ټوپک یا تمنچو والا انسان و. میډم یې وایي چې شازیب یو ځل ځان سره موټر سایکل راوستی و، بیا ورته ما وویل چې موټر سایکل به سکول ته نه راولي، خو هغه وویل چې زما کور لرې دی. نو ما ورته وویل چې که هر څه وي خو موټر سایکل به سکول ته بیا دپاره نه راولي. هغه و چې بیا شازیب پوه شو او موټر سایکل یې بیا سکول ته نه راوستو، نو هغه دومره تابعدار ماشوم و. د هغه بله د ساینس استاذه وایي چې شازیب باندې کوم الزامونه لګي دا ټول دروغ دي. هغه وایي چې شازیب ډیر معصوم هلک او د تمانچې خبرې هم ټولې دروغ دي. هغه تیر کال په شپږم کلاس کې دویم پوزیشن اخیستی و او دې کال هم هغه ډیره خواري کوله، خو پرون چې زموږ سکول کې د امتحان وړومبی پرچه وه نو ټولو استاذانو ژړل او اکثره شاګردانو کې چې د هغه ملګري و هغوی هم ډیر غمجن و او د غم د وجې پرچه هم نشوه ورکولی. د شازیب مس وایي چې هغه یو داسې هلک و چې کله به موږ ورته وویل چې دا کار مه کوه نو هغه به نه کولو. هغه باندې چې کوم الزامونه لګېدلي دي نو دا ټول دروغ دي. قدرمنو، د شازیب د استادانو دا تازه بیان و چې تر تاسو مو در ورسوو چې هغوی څه ویلي دي او په سوشل میډیا باندې خپل بیان څنګه جاري کړی دی. امید لرم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي او تاسو به په حقیقت باندې پوه شوي. دا ویډیو لایک کړئ، زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په وخت در ورسي. تر بیا مو په الله سپارم. د لوی الله په امان.